دغه سي بیا رازو د غزوی خندق کی دی الت زخم سوي او دا تقریبا د شوال میاشتو او بدی کی بیا د شهادتوم سوي دی د دې د شهادت سمخ کی د تمنا کړو او دا دعا کړو اے الله کچيري زموج او د قريش در مابين یو بل جنگ پاتینو یا الله ما موجنا زکه دا هغه خلق دي چې دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په عداوت او په دشمنی کې در ټول سه پیش پیش دي. خو برحال الله رب العالمین ته دا معلومه و چې د دې بعد به د مسلمانانو او د قریشو په مابین کې داسې قتال نه راځي. د ده دعا یې قبول کړه او دی دغه بعد شهید سو. خو د ده د شهادت څخه مخکې ده بل یو بله دا تمنا کړې وه چې الله ماته د بنی قریظه و د دې سوی ختام دا په ما باندې وویني او ځکه هغو په خندق په واقع کې هغو ډېر غټ خیانت کړی و. در دې پورې چې بیا هغه محاصره سوله او بیا اخر هغه دې ته تیار سوله چې د دې په باره کې سعد ابن معاذ رضی الله عنه فیصله وکړي او د دې په باره کې دا فیصله وکړل چې د دې چې کوم خلک دي هغه دې قتل سي او ښځې دې وینځیانې سي. رسول الله صلى الله عليه وسلم ورته فرماي چې لقد حكمت فيهم بحكم الله فوق سبع سماوات وتا د دې په باره کې هغه فیصله وکړل چې هغه الله رب العالمین د اوو اسمانو لوړ د دې په باره کې دا فیصله کړې وه. خو د دې واقعې صدا معلومیږي چې سعد بن معاذ رضی الله عنه کې یو کمال داو چې د الله رب العالمین د پاره به د عداوت هم کوي او دشمني هم کول او دوستي هم کول او دغه سي کم وخت چې بیا د شهید کیږي او وفات کیږي نو د جنازه چې و دا ډیره سپکه وه. ځینې کسانو ځینې صحابه کرامو دا محسوسه کړله چې دا جنازه ډیره سپکه ده او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا وفرمایل چې دا د دې څه وجه ده. نبی علیه السلام ورته فرمایي چې د ده د جنازې د اخیستلو دپاره ملایک او فرشتې راغلي وي او کوم وخت چې بیا درېږي او د ده دی شخي په قبر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو ته دا امر کوي چې د ده دپاره دعا وکړي نو د ده دا ټوله ژوند چې کوم وخت دی وفات کیږي د ده عمر هغه 10 کاله دی او په دې مختصر ژوند کې تقریبا یعنی په ډیر کم مدت کې د الله رب العالمین ته ځان دونه نږدې کوي چې د الله رب العالمین عرش هغه شوري د شوق دپاره د ده سره د محبت دپاره او ده ته د عظیمه مرتبه او مقام هغه معلومیږي ملاویږي.